أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد وخمخ پتاکید سر بوأنا درکڑیو مونگا بنی اسرائیل لرا بعد هلاك فرعون رست د هلاکت د فرعون چرتمو درکڑیو مبوع صدق منا پزید سکون خلی کی چی اردن و فلسطین دی عبداللہ ابن عباس سے ویا قطاده سے وی چی مراد دینا شام دی و بیت المقدس دی مبوع صدق منا پزید سکون خلی کی عربان چی دیوشی صفت کی نو صدق تی مضاف کی ورزقنا موروزی ورکڑیو مونگ دی بنی اسرائیل لرا رزقا داسی روزی من الطیبات د پاکو مالوننا چی منو سلوا و غنائم وغیرہ فمختلفو پس دی اختلاف نو کڑے پا دین خپل کی دی بنی اسرائیلو زمانے د نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چکم بنی اسرائیلو حتی تردی چی جاهم راغی دی لرا العلم علم یعنی قرآن و تراغی با اختلاف شروع کو ان ربک یقینا رستا چی دی یقضی منا یفصلو فیصلی کی بینهم پمند یهود و نصاراو کی یوم القیامتی پورز دا قیامت فیما پاغا سکی کانو چودی فیه پاغا کی اختلفون دی اختلاف کولو رب کریم فرمائی فإن کنت پس کچری تو فی شکن پا شکی مما دا قرآن انزلناهو چی نازل کرنے مونگ دی قرآن کریم لرا الیکا تاتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قصص موسیٰ و فرعون و بنی اسرائیل دا قصید موسیٰ علیہ السلام دا فرعون و دا بنی اسرائیلنا فاسأل الذین پس تپوسو کا تدبیا دا کسانونا یقرؤون الكتابا چی لولی کتاب لرا تورات لرا من قبل کا نوران دستانا لکا عبداللہ ابن السلام سے وغیرہ ملگری داغا نو دا خطاب پیغمبر علیہ السلام تدے مراد تین امت تے فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ربی لا اشکو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ نمی شک ورکشتا ولا اسألو او ند چانا تپوس کوما امام بغوی سے والمراد به غیره مراد تینا غیر دے پدی کی خطاب پیغمبر علیہ السلام دے مراد تینا غیر دے وإذا عدد ضربوا على عدد العربي عدد ضربوا داو فإنهم يخاطبون الرجل ويريدون به غيره مخاطب يو سڑيكو مراد تینا غیره لکه پختو کی یو متل دی ویلوری تا ته ما انګوري واورا لکه بری تعالی پیغمبر علیہ السلام تو وقل لهما قولا معروفا او یدی مور پلار لخکلی خکلی خبر یو کدی سرا مراد تینا امت زکه چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم والدین خو وفاتو بل ذکی ولا تقل لهما اف موایدی مور پلار ته اف قدر مکوا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم والدین خو وفات تی خو مراد تینا امت ته ولا تكونن مكيغت من الذين داغ كساننا برایت ترشا يقرؤون الكتاب لولي كتاب لنا من قبل قران دستانا لقد جاءك خمخ پتاکید سر غلی ترى الحق حق من ربك د جانب درفستانا فلا تكونن پس مكيغت من الممترين مرا من الشاكين د شک كنا ولا تكونن مكيغت من الذين دعا کسانونا کذبو چی تکذیب کرده ده بی آیات اللہ پیاتون دا اللہ فتکون منا فتصیر گینی بیا بشیتو من الخاسرین یا با او بگرزیگی فتصیر منا او بگرزیگی من الخاسرین دا تاوانیانونا مراد تین امت ده خطاب پیغمبر علیہ السلام تده ان الذين يقيننا كسان حقت چی ثابت دا پازل و تقدیر کی واجب دا ثابت شوی دا لکلی شوی دا کلمت ربک کلمه دا رفستا پلوح محفوظ کی کم یو کلمه لا املان جهنم خامخ پتاکید سر ڈک بکم دے جہنم لرا من الجنت دا جنات دا والناس و دا خلقنا اجمعین پا غندوانے چی دا چاپ بارکی دا کلمه لکلی شوی دا رب کریم فرمائی لا یؤمنون دیمان نروڑی ولو جاءتهم اگر کراشی دغ انسان لرا کل آیت هر یو معجزه راشی لا یؤمنون دی ایمان نروڑی حتی یرو العذاب الالیم تردی چی وگوری دی العذاب عذاب لرالیم دردناک لکه سنگ چی فرعون دا غرقولی دو ایمان روڑو نو ایمان ورطا نفع نرسولا نو هر چا تبع ایمان نفع نرسیا کل چی عذاب وینی رب کریم فرمائی فلولا کانت اے فهلا پسولی نو دا قرية مانا أهل قرية أهل دا قرية آمنت چی ایمان روڑے قبل نزول العذاب مخکد نازل دا عذابنا فنفعها پس نفر برسولوا اغی قرية لرا ایمانها ایمان دا دی قرية
که ایمان راوړی وي مخکې د نزول د عذاب نه نو نفع به ورته رسولې وه نو کله چې عذاب ووینو ایمان وروړي نو نفع نه رسوي خو یو قوم ته نفع رسېدلې ده الا قوم یونس مگر قوم د یونس علیه السلام نفع ورته ایمان ورسوله لما رب کریم فرمایي هر کله آمنو چې ایمان راوړو قوم د یونس علیه السلام کشفنا لرې کوم مونږ عنهم د هغې نه عذاب الخزي عذاب د شرمندګۍ فی الحیات الدنیا په ژوند دنیوي کې ومتعناهم او فایده ورکه مونږ دی له حین تر یو ټیمه پورې خلاصه دا د دې آیات یو قوم ته هم ایمان نه رسي چې کله عذاب وویني الا قوم یونس مگر قوم د یونس علیه السلام هغې چې عذاب ولیدو ایمان یې راوړو هغې ته یې نفع ورسوله خو د هغې زور د یونس علیه السلام نه ووتو 3 ورځې ورته اله العالمین وویل چې وځي به نه د دې کلي نه چې 3 ورځ شوه د اسمان لمنو ته یې وکتل چې دا سرې وې د اله د یرې نه د کلي نه ووتو خلاف ورزي مقصد نه وه په کشتۍ کې کېناستو کشتۍ نه تله کشتیبان اعلان وکړو چې څوک کوم یو غلام د بادار د اجازت نه بغیر تښتېدلی دی ناست دی په دې کشتۍ کې 3 ځلې اعلان نو یونس علیه السلام جواب ورنکو نو بیا یې پچه واچوله نو یونس علیه السلام پچه وبیلېده نو دې دریاب ته وردانګله مئی تیر کو د مئی په خېټه کې څو میاشتې و دی بیا هم رب کریم فرمایي فلولا انه کان من المسبحین که چېرې نه وی دی د تسبیح ویونکو نه د یونس علیه السلام للبث فی بطنه نو ده به درنګ تیر کړی وخت تیر کړی په خېټه د مئی کې الی یوم یبعثون تر قیامته پورې خو ده دا ورد وکړو لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین بری تعالی ورته نجات ورکړي دا داسې ورد دی چې سړی زیات کوي د دعا قبلیږي ولو شاء ربک تسلی د په دې آیات کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دی به حریصو 3 غنټې به لګیاو دعوت به ورکولو کافرانو ته دلایل د قدرت به ورته بیانوله نو تسلی د رسول پاک ته ولو شاء ربک کچری اراده شوی رب درفسته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ایمان د کافرانو لا امنانو خامخ ایمان براوړ من فی الارض طول هغه چې پزمکه کې دي كلهم جميعا طول به ایمان راوړو خو اراده نه د کړي بری تعالی دا خو به امتحان نشو اوس اراده د بری تعالی نه ده شوی نو دا مجبور دي دا خلق نه دا اراده د بری تعالی دخیله په کسب کې نه ده دا په خلق کې داخله ده اراده د بری تعالی ځکه بری تعالی ته د دې خټه معلومه ده د خلقو په ازل کې لیکل شوی دی مخکې نه چې دا سړی به ایمان راوړي او دا به نه راوړي وافانت یا پست یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تکره الناس یا تجبر الناس مجبور خلق لرا بغیر د اراده د بری تعالی نه حتی تر وخت پورې یکونو چې شری مؤمنان نه ليس عليك هداهم نشته د هدایت پتا باندې ولکن الله يهدي من يشاء لیکن بری تعالی هدایت ورکي چاله چې اراده وشي ځان په مستړی کوا وما كان لنفس ندي ممكن يو نفس ان تؤمن دا چې ایمان وروړي الا مگر باذن الله بامر الله پامر د الله باندې ایمان وروړي ابن عباس صاحب دا معنا کوي او تاسو وی بمشیئه الله په اراده د الله تبارک وتعالى باندې ایمان وروړي ويجعل الرجس غرزي بری تعالی الرجس من العذاب عذاب لرا الذين پاکسانو باندې لا يقينون چې عقل نه لري ان په توحید باندې نه پويږي قلت ورته وای پیغمبر علی السلام انظروا وګورئ تفکر وکئ فکر وکئ وګورئ په نظر د عبرت سره او په استدلالات باندې ماذا فی السماوات هغه شیزونه لره چې دی په اسمانونو کې وګورئ والارض او په ځمکه کې تفکر وکئ وګورئ دا ټول دلایل دی په وحدانیت د باری تعالی الشمس والقمر والنجوم وګورئ دی نور لره د سپوږمۍ لره او د ستورو لره وفي الارض په ځمکه کې وګورئ الجبال والبحار والانهار د غرونو له وګورئ د بحرونو له وګورئ او د نهرونو له وګورئ والاشجار د ونو له ټول دلایل دی په قدرت د باری تعالی باندې چې الله یو دی وما تغني الآيات معنا ندفع کیا سما د آیاتونو اوریدل د آیاتونو والنذور معنا الرسل اقوال د نذور اقوال د رسولو ندفع کی نذور رسول دی يرون کی دا د نذیر جمع ده والنذور معنا اقوال د نذور یعنی د رسول اقوال ندفع کین قوم د قومنا لا يؤمنون چې ایمان نه وروړي
یعنی دفع بنکړي آیاتونه او نذر عذاب لره د دینه لا یؤمنون چې دی ایمان نه راوړي. فهل ينتظرون دی انتظار کیا دی انتظار نه کوي استفهام انکاری دی الا مگر دی انتظار کیا دا زمانه د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې کوم کافران دي الا مگر دی انتظار کوي مثل ایام الذين مگر پشان د مثال د ورځو د عذاب د ورځو د عذاب د هغه ورځو انتظار کوي خلو چې تیر شوی دي من قبله وړاندې د دینه دا غي د عذابونو ورځو انتظار کوي لکه قوم د نوح علی السلام ته چې څنګه عذاب ورسېدو عادیان او ته ثمودیان او ته قل تورته وای پیغمبر علی السلام فانتظروا پس تاسو انتظار کوئ بنزول العذاب پنازل دل د عذاب سره انی ذچ معکم تاسو سره من المنتظرین د انتظار کوونکو نه ما چې عذاب به تاسو باندې نازلېږي. ثم بیا کله بچ عذاب راون نجی نجات ورکو مونږ رسولنا رسول زمونږ ته والذین کسانو ته نجات ورکو امنو چې ایمان راوړیو کله بچ عذاب نازل شو لکه بنی اسرائیل ته چې مونږ نجات ورکو د فرعون نه وکذالک هم دغه رنګ حقا حق علینا په مونږ باندې ننجی المؤمنین چې نجات ورکو مونږ مؤمنانو ته. قلت ورته پیغمبر علی السلام یا ایها الناس ای خلق ان کنتم کچری تاسو فی شک پشک من دینی د دین زمانه چې اسلام دی ففعلوا ما شئتم پسو کغه چې تاسو کوی لاس مخلاص فلا اعبد پس عبادت نکم الذين دغبوتانو تعبدونهم چې تاسو عبادت د دې بوتانو کوي زه د دې عبادت نکوم من دون الله بغیر د الله نه لیکن زه چې معبود الله عبادت د الله تبارک وتعالى کوم الذي د الله غزا ته توفاکم چې وفات کوي تاسو لرا و امرت امر کړی شوی د مال په دې خبره باندې نه کو نه دا چې شم من المؤمنین د مؤمنانو نه وان اقیم وما تامر کړی شوی د په دې خبره باندې چې دا چې قائم کین خالص کا وجهه کا مخبل مراد تنه ذکر د جز مراد تنه کول وجهه کا ځان خپل لرا لدین دین لرا یعنی خالص کا د ځان دین د پاره حنیفه چې په هر کونستا کې ملن کوونکې د باطل نه حق ته همیشه باطل پرې د حق ټینګوا ولا تکونن مکیګه من المشرکین د مشرکانو نه خطاب پیغمبر علی السلام ته مراد تنه امت ته ویا او ما ته امر کړی شوی دی په دې باندې ولا تدعو من ولا تعبد عبادت مکوا ای هر مخاطبه عبادت مکوا من دون الله بغیر د الله نه ما دا بوتانو عبادت مکوا لا ينفعك چې نفع نشي رسولې تعالی دا بوتا ان عبادتو کچره ته د عبادتو کې ولا يضرك او ضرر هم نشي رسولې تعالی دا بوت الا تعبد کچره ته د عبادت د بوتونه کې فإن فعلت پس کچره او کوته مخاطبه انسان عبادت د چا ما لا ينفعك ولا يضرك د عبادت دی وک فإنك پس یقینا پس ته چې اذن په دغه وخت کې لمن الظالمین خامخاید الضارین د ضرر رسون کنا لانفسهم ځان خپل لرا ځان ته ضرر رسوي و ان يمسسك الله کچری ورسي تعالی الله تبارک وتعالى بضر ضرر او تکلیف فلا کاشف منا فلا دافع بس نشته د دفقون کې له دي ضرر لرا هیڅوک بنه دفقې دا ضرر الا مگر هو ام دغ الله لري کیا و يريدك کچری را دولري بری تعالی بخير په خیر سره یعنی در رسول د خیر نعمت او فراخی را دی او شي تعالی ورسي فلا راد بیا فلا مانع پس نشته د من کون کې دی خیر لرا لفضله د فضل احسان د اله لرا یعنی ورکړ د الله لرا یو کس نشته چې بیا تاسو نه لري کی دا یصيب رسي بری تعالی د خیر او نعمت لرا به په دغه فضل سره من یشاء چاله چې را دوي من عباده د بندگان خپلونه او هو د بری تعالی چې د الغفور بخون کې د الرحیم رحیم ذات ته. قلت ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا ایها الناس اے خلق قد پتا کې سره جاءتکم راغلی تاسو ته الحق حق جاءکم راغلی تاسو ته الحق حق یعنی القرآن والاسلام اسلام من ربکم د جانب درف تاسو نه راغلی دا حق قرآن او اسلام فمن پسرا سوک اهتدا چې هدایت بیا مونږ کړه فینما پس یقینا خبر دادا یهتدی هدایت مومد غ انسان لنفسه من لنفع نفسه د پاره د نفع د نفس بلا یعنی ثواب د دې نفس د پاره ده ومن ورغ انسان ضل چې گمراه شو فانما پس یقینا خبر دادا یضل گمراه کیږي دا انسان علیها یعنی علی نفسه توان نفس قلب باندې ده ګناه نفس قلب باندې ده
وما انا علیکم ورته وای پیغمبر علیہ السلام نیم ز پتا سبانی به وکیل منا کفیل ایمان راوړی او کنه راوړی سب زبس مبلغ یما رسوم تاسو ته دا خبره واتبع تابعداري کوه ما دا قرآن یوحا چې وحی کړی شوی دی الیک تا ته دغه قرآن کریم واصبر صبر کوه حتی تر دې چې يحكم الله فیصله وکړي بری تعالی بینکم و بینهم په منځ تاسو او په منځ د کافرانو کې اشاره ورځ د بدر ته بیا فیصله وشوه نو اویا کافران مردار کا وهو دا بری تعالی چې د خیر الحاکمین غره د فیصله کوونکو نه ده په نصرت ستا باندې